مطلع قدرمن انجنیر سبانو په دې هیله چې ټول برک روغ یاس. انجنیر سبانو نن د پرمیرای په یو بل لیکچر باندې خبرې کوو چې دغه لیکچر کې مونږ په اکټیویټي ریلیشنشپ باندې دغه درس لرو. نو په دغه درس کې به مونږ په دې پوه شو چې یو اکټیویټي د بل اکټیویټي سره په څه ډول د ریلیشنشپ لري یا څه ډول اړیکه ورکولی شو. نو د هر څه د مخه زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، بیا د نورو ملګرو سره شریک کړئ. سو پرمیرا ته راځو. هر کله چې پرمیرا ته راغلو مونږ تېره ورځ دلته د دې لپاره ډیوریشن مو ورک، ډیوریشن یې تکمیل شو. نن هغه نه وروسته مونږ دلته د دغلته نیټورکینګ وایو چې نیټورکینګ مونږ څه ډول کولای شو. نو د نیټورکینګ لپاره مهمه خبره دلته را ده چې تاسو باید لومړی نیټورک وپېژنئ چې نیټورک اصل کې ویل کېږي څه ته. که چیرې تاسو دلته وګورئ، دا موږ سره د ګنچارټ برخه ده. په دغه ګنچارټ کې موږ او تاسې کولای شو نیټورکینګ وکړو. هغه نیټورکینګ څنګه ده؟ لومړی د دې نه مخکې تاسې اکټیویټیانې پېژنئ چې مونږ څو ډوله اکټیویټیانې لرو، چې دغه هر اکټیویټي بیا مونږ وایو چې یو اکټیویټي مونږ سره سٹارټ ټو سٹارټ تا، بس وایو چې دا اکټیویټي مونږ سره سٹارټ ټو فینش تا. په دې ترتیب تیر او لیکچر کې مو هم خبرې کړې وې. دلته که چیرې موږ او تاسو وګورو، دلته تاسې لیدلی شئ، دلته وګورئ مونږ یو سٹارټ ټو سٹارټ اکټیویټي لرو چې هم زمان دوه اکټیویټیانې سره شروع شي، دوه کارونه هم زمان شروع شي. یو فینش ټو فینش ته چې هم زمان دوه کاره سرته سري هم زمان پای ته رسیږي. یو فینش ټو سٹارټ ته چې اکثره په پروجیکټو کې دا اویا فیصده دا په اکټیویټیانې څنګه وي، چې یو کار خلاصیږي پسې بل کار شروع کیږي. او سٹارټ ټو فینش دا داسې اکټیویټي ده چې ټاسک بی کن ناټ فینش، تر بی اکټیویټي تر هغې نه ختم شوي تر څو چې ای اکټیویټي شروع نه شي. لومړی راځو خپل درس ته. نو هر کله چې دلته راغلی تاسو بری شئ دلته ریلیشنشپ ته، اکټیویټي نیټورک ته. او په اکټیویټي نیټورک ته چې هر کله دغه نیټورک مخکې نه کوم یو دانه جوړ شوی، دا به تاسې ځان سره ډیلیټ کوئ. مخکې جوړ شوی نه خو ډیلیټ پای کوي ځان سره نشته. نور هغه نه وروسته تاسو وګورئ موبایلایزیشن دی. موبایلایزیشن د انسټالیشن آف سینډ بورډ سره اړیکه لري. کله چې موبایلایزیشن خلاصیږي سینډ بورډ شروع کیږي. نو دې ځینه به راواخلئ دا اړیکه به در سره. دا موږ سره فینش ټو سٹارټ اکټیویټي ده. یعنی انجنیر صاحبانو تاسو له دې وروسته کولای شئ خپلې اکټیویټیانې تاسو خپله منظمې کړئ چې څه ډول راځي. خالي زه درته طریقه دی او څو دانه وښایم. هر کله مو چې دا وکړه، یا تاسو د دې ډیاګرام ته مکمل تاسو راشئ. دا دې ځینه تاسو کولای شئ ځان سره زوم کړئ. دا دې ځینه زوم نه وباسئ. دلته تاسو کولای شئ له دې ځینه هم دا تاسو څنګه کوئ ترتیب و تغییر کوئ. یا دلته وګورئ، دلته اوګورئ انجنیر صاحبانو، دلته تاسې کولای شئ یا همدې اول نه راشئ. په ده باندې تاسې رایټ کلیک وکړئ. ګورئ یو اکټیویټي د بل اکټیویټۍ سره داسې لینک لري، پام مو دی ورته. دا دلته اکټیویټیانې بیرته موږ نه څه تغییر و تبدیل شولې. نو داسې کولای شئ تاسې اکټیویټیانو ته څه شی ورکوئ، ریلیشنشپ ورکوئ. ګورئ دا موږ سره څو دی، یو سولوشل اکټیویټي ده، دلته تاسې پورته کوئ. ګورئ دې اکټیویټي د دې سره زه ته هغه ورکوم، لینک ورکوم، فینش ټو سٹارټ اکټیویټي ده، هغه دی رااله. بل اکټیویټي یو سلو دېرش ته ګورئ، زه دا پورته وړم، دلته راوړم. د ورته یم دا څنګه کا دا اکټیویټي راله. بل یو سلو څلوېښت اکټیویټي ده، دا زه پورته وړم، دلته راځم. دا کوم ډول د ورته یم دا فینش ټو سٹارټ اکټیویټي ده. وګوره په ده باندې کلیک کوئ، کولای شئ دې ځینه تاسې آسانه ده. قدرمنو انجنیر صاحبانو، تاسې کولای شئ اکثره وخت کې تاسو سره دغه اکټیویټیانې لږ غیر منظمه دا اکټیویټیانې به مکمل ځانونو لپاره څنګه کوي منظم کوي. یو سلو پنځوس اکټیویټي ته ګوره دلته راغلی، دا به دلته کوي. یو سلو څو ته به وکړي، یو سلو پنځوس ته دې ځینه به وروسته راشي، دا اکټیویټي به دلته سره لینک کوي. مطلب دا کار چې ختمیږي دا سایټ کلیننګ شروع کیږي. هغه نه وروسته یو سلو شپېته اکټیویټي ته ګوره دلته تاسې کولای شئ. یو سلو شپېته اکټیویټي څنګه کوي دې سره برابره کوي. ګوره دلته ورته دلته دی ګوره اول سایټ کلیننګ چې کله وشي بیا سب گریډ کټینګ راځي که نه. نو سب گریډ کټینګ دلته راځي او دلته سایټ کلیننګ راځي. نو سایټ کلیننګ چې نشي بیا سب گریډ کټینګ به څنګه وشي؟ دا اکټیویټي هم فینش ټو سٹارټ ته. بل اکټیویټي یو سل اویا اکټیویټي چې دغه ریمول اف سب گریډ دی، راځو دا اکټیویټي هلته څنګه کوو.
یعنی تاسو کولای شئ په دې شکل باندې خپلې اکټیویټي یعنی څنګه کوي برابرې کوي او بیا ورته نیټورکینګ ورکوي چې کوم اکټیویټي په څه ډول باید راشي. ګورئ دا دلته ما یو سلاوي اکټیویټي څنګه کړله راوسلم. اوس دلته وګورئ سب گریډ کټینګ او ریموول آف سب گریډ دا دواړه هم زمان کیدای شي که نشي کیدلی. نو زه ورته یم دا ما سره داسې واخله دې نه دا واخله دا هم زمان ورته یم واخله. نو په ده باندې کلیک وکړه ورته دا ما سره کوم ډول اکټیویټي دلته وګورئ سټارټ ټو سټارټ اکټیویټي ده مطلب هم زمان دوه کارونه شروع کیږي هم به دلته سب گریډ آف کټینګ شروع شي او هم به ریموول آف سب گریډ شروع شي. له ځای نه به سب گریډ ریموول به هم شروع شي او سب گریډ کټینګ به هم شروع شي. بیا هغه نه وروسته بل اکټیویټي چې د سایډ لیولینګ دی هغه نه وروسته تاسو کولی شئ خپل اکټیویټي مو څنګه کوي مخته ویسئ. ګورئ دلته راشئ دا په ترتیب داسې دا راوړلی شئ موز چې وي ډېر اسانه دی راشئ خپل نیټورکینګ برابر کړئ. دلته وګورئ ورته ریموول آف سایډ لیولینګ بس دا دی دا اکټیویټي دی سره لینک ورکړه. په دې ترتیب تاسو کولی شئ خپل نیټورکینګ څنګه کوي جوړ کړئ او بیا مخته لاړ شئ. نو همدې طریقه ده. نو انشاءالله په راتلونکي درس کې به تاسو به دا تاسو ته منظم کړی وي جوړ کړی به وي. نو په راتلونکي درس کې به انشاءالله مونږ په سکیجولینګ باندې بحث کوو چې څنګه کولای شو بیا یو پروژه د کریټیکل حالات څخه وباسو بحراني حالات څخه وباسو. نو انشاءالله د نن ورځې لپاره د نن ورځې لپاره دا درس بس دی تر بیا چې بل درس سره ګرځو تر هغې مو پخدای سپارو الله مو مدد شي.